Send me back. Please send me back. I'll pray this time. I'll dump that girl this time. I won't play around with the girls no more. No more cigarettes. No more weed. No more watching things online. No more talking to the guys. No more music. No more disrespecting my parents. I will pray. Oh, please send me back. Let me die. No. دا ورسمره خو ستاسو سم دي خیر سره نن لسما انا مرجاله بس دي خیر سره بیان ابو جکم ده لسما شي دې ګوره زم جک اتوماتیک ده 98 88 دو چکم ده بس گنگ راور سی دی خیر سرا پوٹه تا رمضان افطاری ویلکم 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 دخان بابا ویلکم دخان بابا ویلکم ویلکم په خیر علی ټول د اوس بو چکم ده لوکیشن بو چوس کوو چې لوکیشن دی خیر سرا اوټ کوم ځای برابر ده لوکیشن خانوبا اره ول بو کوم ځای وی خانوبا اره ول بو کوم ځای وی ها نوز بودی خیر سر کم زگی کنو بیال تا کی چا نورا والا دی بلوی چی بانگ وشو بانگ وشو خجور ایراس کنی ولی مالکا وسا کهو گبین گبین سر بو گروشا متو نا نا گبین نا آقا پردیش ایر اغیطا بلاس نمی ری خوا او بس اخپل سامان مراوری باز دی خیر سر چکم در طول پارتنران او رسیدلو سب پارتنران چې بگی کم در اموش دیر میس کهو سب پارتنران چې بگی کم در اموش دیر میس کهو زکا چی رغت تلوڑ دی تبلیغ تا اکسار گره پوٹه که دبیڈی را زری ریجی مولا او با دست دی حالا اوش دا دا اوبا نلگی کسا تپسی او دا موسم هم نن دی خیر سره انشاءالله ډېر خوستا برابر ده او بل دا چې الله دې وکړي چې دا هغه پوټي مومنې بختوره شي او ښه په هغه سره وشي مړه نشته منګسي منګسي چې تدي ته ته منګسي سي یې پوه شوې جنگ مڑی کیجی عائشہ ماشاءاللہ ہاں ماشاءاللہ دو چھ بھی کم دے خانو با غارا وڑی دی بابا کرونی اے ریت ولا اوفا سپیشل اے مولا سپیشل بیرا دی پلاگ وچ کم دے دو ٹول سپیشل سپیشل لین روان دے اسی پر کھلو گا عائش الکا دو ٹول سپیشل سپیشل لین دے ہا سپیشل سپیشل لین دے لگا تو پلا ونے شیا کرے او میرا رکلو کا چوی وی شی بگی ټول سپیشل سپیشل لند غره ها نهار ولا دې نه چا نهاري د نه حالي دا دې رکلو وی کوم مرلا تو شای نه ته ولا شای مون لی او سو ګورا ها ها او اخیری کی وی مزه یو بل دا نه ته مو زل دې وی ها نه ته مو مې جنو کې دمر ظالم خبرې کوي پوي شوي بلار ته مو مې الک رسا رکلو کو میرا الک سپیشل سپیشل عائشہ بخیر نکلے کی دی کنا نو دی نی بو نہ روخ تو دوست شد بس ری وچت کار سر مانا موج کسون بگے سالور سو کسون بگے عائشہ سپیشل سپیشل او موج بگے سوک سوک مس کو ہنوا رحیم احمد حسین از مد حسین ها شکیل ما غشبه خو مجبوری رو لسه ها از مد حسین
ډیر کسان جواد حضرت جواد حضرت او ټول بس دکاو کا شازیب شازیب شو ټول دکاو کا پویش می بس حاضر شو حاضر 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 بټولی شو او بسل پکار شو لو اچی اچی بګی دکاو کا هو شپ کې وکاس دکامو کا خان بابا څنګه چلے ته بس انسان ادو بس ماشاءالله کوم دے اللہ نے متونه دی او دټول له کونه را وڑی دی مجم بکرا وڑی دی او تبر تو پک سره وڑی دی مو پک بریانی را وڑی دا تنور روټی تو په ادا بریانی خو ای زی بریانی لورې مو شو ها خو نو بابا کسره وڑی ټیپر ها سو بس سو بس الک گجوری وڑی کې ها گجوری وڑی کې تربور بس موږ خو لګای و الحمدلله ماشاءالله ماشاءالله دمر سمو خوړل چې بس خپ مور شو پوي شو ماشاءالله او شکر الحمدلله ځکه چې الله بک نه ته ډیر بالکل بالکل هون تاسو خو 500 روپے لګای دغه بس خو مور الله سامان راغون چې ما کوزه سیزه د غونډه بریانی رنه خوړم تاسو خو مونږ نه دا خوړلې مو خپل سودا وریږي خوړل نه نه ما خون خوړه پوي شو خزه بریانی له ورچا وی چې ویډیو کې به اسره غلې نه خو زه ما خو مونږ دې خوړه کنه ځکه خو زه ما حضرت حسین تاسو لمبری دیر کی کہنا شہید والا زبردست او مونږ ته ځان ته راغله کټې موږ ته پور ته ته پکې څه څو خړو لگا مو خو بریاني کوله نه خو نه نه غړا کوه ته وایې دې نه غړا نه غړا څو رکی وینځري ضرورت ته نشته کی ته چا څه پکاله کو شهید بریاني ډیر خو نه ته پلیټ چا څه پکو دې خو وینځري ضرورت نشته مو څه پکو روید ولا مو ډیر مزارو ولې کته مو ته مو بس پړې خو بس خو دې خیر مو ته اج نه دا ته ته لاګي چې خو نه خړلې خو ته مو نه خړې تدی خدای نه پوره وی چې تاونه خوړی خدا خبر را اځ که زمونې ځان نه وکړ کنه روزه کې څوک دروي سامنے دی والی دا سامنے مطلب مانه مې روټې سره ووله کنه روټې سره څوک دی نه خوړی مو خوړی او مو نه ورته عمر شته بس مونږ ته تعلق او جامې تر وساله ابل او داس چې نظم کوي او دغه غبینو نه دی روسا چې په هغه کې وته شو تو غبینو نه الک و مینه چی چی وای خجی خجی نه یادر موبایل کدا یادر موبایل راو را کاټی بوجی نه مرا پړ دی پپوستی خان بابا دا خبره ده ماشاءالله هر څه خوستاو یا الله پوک نو ما و نشاوا او بیا پک سوڑا ډیر شو سوڑا سوڑا پک بیا تربور دا زاړو کې بوجه بیا او کنا ولا نه تو نه کی یو کون تو نه کی شي کی غم بیا رشید دی ویز رشید غم بیا غسو کای بنی نه چولې ده کنا غم بیا غسو کای چې چا کی شي به شي سشي دا مو خان بابا پکې بی بنین راغلی یو شاید پکې بنین کې راغلی حضرت حسین پکې بنین کې راغلی خون په بنین کې راغلی بل خون پکې بنین کې راغلی ادھر په زړو کې راغلی بنین نشته خان بابا کې اوسه غا نشته زه خو کې خلین لوګیا خيږي استا موسم لکه دی هون نه ناران کا غانو د سمګي
او ما ته واغه سی سوچ رول مخ کی زلوړم کنه خو دا ناران کې نو ستنه مزه خورو کا یرا کی گا ډیر مزه یو گا ډیر یو پکې کسون ډیر تبلیغ ته لوړ دی کنه شکر ته لوړ دی مطلب کنه شکر ته دا بل هر دا دوا پکې وستا وسر ته دوا نور خو بیا په 10 بجې کور ته واره وټه کو چې راوځه پوښ مې لمبره خاصه مو د اخري نمبر یو چې څه بون وځم چې څه کوم دې ما سخت به نیولې مې چې په نړول مې به کی دی پوښ دې دې چې دا زبردست الکه درو ټه چا دل دکی غتا چره د مو سوي خبر باندې لګي غواړي دونا دونا یک چې غای اوخري پوهه دونا دونا یک چې غای اوخري خان تاسو وخت یې راځي چې په تونه لګه کړی دی پوه شو لګه نه دو خبره ده نه نه مو سامان و چلی دی ای دی نه هری و چلی دا انشاء الله بزنس شروع کوو خپل مو نه صحیح نو هری جوړه دو بوتا بریانی جوړه موږ بو دکان اچو هری اچاری گوشت اونور ډیر قسمه دي شنو کو کی انشاء الله او ته خپل بخې موږ بو دکان اچو پوه شو زو بریانی پخو دو نه هری سرگندی ادو رشید دے وہ بس روان شولو یہ موٹر سائیکل نے سام ٹرک جڑ کڑے رسے رسے اللہ بس لگا دا السلام علیکم او بس مج بو تاس نے اجازت اور جگہ جی مجھے پٹی نے واپس کلی تر اور سیدو او ڈیرا کو استا پٹی کو وڈی وا کو وڈی وا ڈیرا ٹیٹ میں جی جی سس جی پٹی وا افطار پٹی وا شاید دی ٹول میں گری او انشاءاللہ بے بروسو او ٹول تا دوا انشاءاللہ دلم بعد بو کمونال کی بھی پوچھ پاکستان زندہ باد